بسم الله الرحمن الرحیم بنیرم زما دویم کور دے خوزه د ثوابای يم جاوید شاه درمان يم او بسم الله الرحمن الرحیم دمرا لند را تر اوگر زیدی دا سمر لری دی راوسته يم زړونه وړل د خاک نشینو کار دے د ځان نو رخ سره نشی وړي انسانیت درمان درون بار دے چې هر یو سپک سره نشی وړي انسانیت درمان درون بار دے چې هر یو سپک سره نشی وړي ډیره مننه د دې ټولنې او د ایم پی اے محمود بیٹنی صاحب او د اظهار دی د حضرت بیٹنی ډیره مننه چې دا خپل پروګرام را جوړ کو او زمنګ دغه جنگ زپلی خلکو ژوند لچ سوک سندریز رنگونه ورکي منګ غي سرکلک ولاړ یو پنیم شپه برازو او شپې به د سرونو ډیره مننه تاسو چې دروسه پورې ناسي ډیره مننه جوړ را لکلم کړه د ټوپک د دې شپېلای پلاره د کنداغ نه را ل جوړه ک تختای جوړ را لکلم کړه د ټوپک د دې شپېلای پلاره د کنداغ نه را ل جوړه ک تختای دغه کمربند نه دی جوړی شي بسته دغه کمربند نه دی جوړی شي بسته دغه د مورچو خواري دی وشي په خنځای او خرسي د ټوپک شي لپاره د کتاب خرسي دی ټوپک شي لپاره د کتاب دغه ولاره د نړۍ کې د سیالۍ او نور دی هر سړی شي دی او بل لر درمان امن له پښتونه درته نشه مجولای او ما چې ویني سر کړي خکته یو سړی را تړیر د ملامت یو سړی ما چې ویني سر کړي خکته یو سړی را تړیر د ملامت یو سړی ما د مینی په دولت کړل شتمن خډیر ټیټو لکامت یو سړی ما د مینی په دولت کړل شتمن خډیر ټیټو لکامت یو سړی هر سړی دې تر مطلب پورې یار هر سړی دې تر مطلب پورې یار را سره او تر حجت یو سړی او بیا نا وخت کار نه راغله درمان بی وادی دې کړو غربت یو سړی زه د یو چا په انتظار کې لکه مړی یم حسی نه خدایا چرته ما پسې کارغان راشي درمان کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جنۍ باندې پریان ناشي درمانا کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جنۍ باندې پریان ناشي همې شراب دی خله کې هم تینا توبې وباسي او داسې څوک نشته چې دا شیخ لمه کدی وباسي همې شراب دی خله کې هم تینا توبې وباسي او داسې څوک نشته چې دا شیخ لمه کدی وباسي احرام چې وتړي تصویر به د کعبه وباسي دا بازي خلک صرف دی لره جامې وباسي کچاره مړم نو دښمن زما پلاش خبر کړی زما یاران اکثر په داسې وخت کې خپي وباسي د ورځې نوی خود شپې راوځي د ورځې نوی خود شپې راوځي ستا د یادونو کاپلې راوځي چې ستا خاتونه به پراتو په کې داغې جیب نو ستاس به راوځي د ورځې نوی خود شپې راوځي ستا د یادونو کاپلې راوځي چې ستا خاتونه به پراتو په کې داغې جیب نو ستاس به راوځي خلک زما د بزرګۍ کایل شو د یار په مخ باندې دانې راوځي خلک زما د بزرګۍ کایل شو د یار په مخ باندې دانې راوځي د شرافت ثبوت دا بس ته کنه خولي زما په بهانې راوځي د شرافت ثبوت دا بس ته کنه خولي زما په بهانې راوځي چا چې به درس د زندګۍ ورکو اوس هغه هم لمه کدی راوځي چا چې به درس د زندګۍ ورکو اوس هغه هم لمه کدی راوځي د مازیګر ټیکه زما سره ده شیخان خبر کړی چې د شپې راوځي د مازیګر ته کزه ما سره دا شیخان خبر کړی چې د شپې راوځي سازش کوونکو کې درمانه یارا بلا آشنا آشنا سحرې راوځي دا اخیری غزل دی یو چې ګټه کی وی خو پتاوان تختی زما لستونو نماران تختی ګټه کی وی خو پتاوان تختی زما لستونو نماران تختی مړ ساغم ته شاکول داسې دی لکه مغل نه چې افغان تختی مړ ساغم ته شاکول داسې دی لکه مغل نه چې افغان تختی پتنګ دستای باندې خبر شو زما خپل خبرو نه یاران تختی پتنګ دستای باندې خبر شو زما خپل خبرو نه یاران تختی د خپل تګ او تر منزله پوري د کلمې نه خويندوان تختي د خپل تګ او تر منزله پوري د کلمې نه خويندوان تختي کلی کې ستاد نو مزان شوه دی
د جمعتونو نه شیخان تختی کلی کې استاد نوم ازان شوه دی د جمعتونو نه شیخان تختی د قرضدار او اوازونه راضی زمانه تیز زما گریوان تختی بدلیږي نه د نیمې لار ملګری درمان او سما غشان تختی ډیر مننه داو درمان بنه رائے